پہلے ہم دل تلکان نخپل پیجی نہ ہوئے کون کو نپالو آگا سے کہ بارو درے گئے منا دن نمور دا تجا پجی آجائے تدا ویلکم ٹو دیر السلام علیکم یارانو دوستانو څنګه ټیک ټاک امید لرم ټول بده جون په مزو کې راغلی یو پر دیر تا کم چې د تیمرګری نبر سایت ته دی چترال روډ باندې د دې چې څومره مشهور زین دی ټول به در سره شیر کو کم یاران دوستان زمونږ سره د دې دیر وی نو هغه کمنټ ضرور وکې چې کم زین مشهور دی او پاغزی باندې بارته وی لاک جوړو ما او تاسو سره به شیر کو دا تاسو کتی شه دا سیده روڈ چې کم دی دا سیده چترال ته تللی دی چترال روڈ دی بیا لوری ټاپو داسې مخکې دغه دوه ځایونه مونږ ته معلوم دي نور نه دي پناکوټ چې کم د دیر بازار نه لږ مخکې سایډ ته دی د چترال روڈ باندې وی لاک پل واچ کې او که خوښ هم شو کمنټ پکې ضرور وکې چې وی لاک زم خوښېږي او که نه نیټ مسله ده چې هر کله در سره اپلوډ شو نیٹ مسالہ دا ڈیرا زیادہ بالکل کار نہ کئی چی ویلاگ در سار کل اپلوڈ شو پل واچ کے او بل ویلاگ دا پار با انتظار کوے دے دیر بازار با انشاءاللہ دیر بازار باندے با دینا بعد ویلاگ جوڑو دا تا سکتے شایا با کیا وہ وائی پل دے خب پیادگانو دا پار پا دیوانی موٹر سیکلی نشے ہوڑی دی لکا چی روڈ نو تا لار نشتا او پیادگان دا لان دے دا کم خوڑ ہوتا کی دی اوبر اوتی کنا آغا مخی میر سے شاٹ کی شیر کو دا آغا خوڑ دی دا اس مون دوبار روانو دیر بازار سایڈ تا دا بیک سایڈ تا کم روک دے سی دا چترال تا تلی دی آغا لوری ٹاپ تا کوشش بکو چی لوری ٹاپ تا لال شو او زیل ری دی او پرون باران گیر کلو دا ویلاگ زم چی جوڑو نو باران گیر کلو نو بارانو نیدل تا زیاد تر و کوشش کو چې لاړ شو لوري ټاپ تا غوی لاګ زم در سره شیر کو یا بل دا زوم مینګری نو وو نومرا سینیکس دا څه ما تماشا و ده نه دا اوس ټورنمنت دی نو ګدا باران شو نو چې باران شو بس راځه په پرګو کې باران کم دے جان دسو جان دسو بازار تے بیا بو برابر دیکھا خیاران وتا سو کتے شدا سین چې کم د چترال نه راغلی دی او سیده بیا دا چې پته مرګرا او ملکنډا چې ورغلی دا بابا پکې لګیا دی دا پکې ښکار دی د سیده دی دا بل سایډ خای او دا سیده دیر بازار چې دیر کې کم مرګری پاتې کیږي نو هغه کمنټو کې چې کم کم سی باندې ویډیو جو بینډای ټماټر پسل بینډای ټماټر Thank you.